د وحدت نیوز قدرمنو کتونکو په قبایلي ضلع کورم پړچینار کې یوه پیښه شوې ده. پړچینار د هغه علاقه ده چې کوم ځای پیښه شوې ده چې د پاک افغان بارډر سره نږدې ده. اخوا د افغانستان صوبه پکتیا ده، دېخوا قبایلي ضلع کورمه ده. په دې ځای باندې یو سکول باندې څه نامعلومه اسلوال ورغلي دي چې په هغې کې په د لسم جماعت په امتحان باندې چې کوم په ډیوټۍ خلک وو، ټیچران وو، استادان وو، اووه کسان وو، هغه اووه تنانې مړه کړي دي. ضعیف خلکو پولیس دغه مړي د پړچینار هسپتال ته راوړي دي او هلته په دې علاقه کې ایمرجنسي نافظه شوې ده چې د کم کسانو دا کسان وژلي دي، په څه طریقې سره د دې پته ولګي چې د کومه نه راغلل او بیا چېرته لاړل. بهرحال اوسه پورې پولیس هېڅ هم نه دي کړي، صرف مقدمه درج کړې ده چې د نامعلومو وسلوالو خلاف مقدمه درج ده او هغه حوالې سره هلې ځلې کوي لګیا دي. نه صرف پولیس بلکې سیکیورټي ادارې هم دي، هلته سیکیورټي فورسز کسان هم شته او مقامي خلک هم اکټیو دي چې په څه طریقه وي د دې خلکو پته ولګي چې دوی دا کار ولې وکړلو. او اوسه پورې څه اسلوالو ډلې یا د جهادي تنظیمونو د دې پړه په غاړه نه دی اخیستې. بهرحال دا ده چې هغه هلته کوم د کوهاټ بورډ میټرک امتحان و، هغه هم په دې علاقه کې ملتوي شو، دا به یو ځل بیا کېږي. او بهرحال د دې پیښې نه وروسته په ټول پړچینار کې خلک غوسه هم دي، خفا هم دي، پریشانه هم دي. نه صرف امتحان نه بلکې دا اووه کسان چې مړه شول په دې باندې هم خلک خفا دي. دا هم د دې پړچینار ځایي خلک وو او دلته په دې سکول کې په د لسم ټولګي چې کوم اگزام لګیا و، کوم امتحان لګیا و، په هغې باندې ډیوټي کوله چې څومره هم اپډیټس ځي موږ باید تاسو ته ښایو، تاسو ته به راوړو. تر موږ سره اوسئ.